السلام عليكم، سنگ دریا بخی خیر دی. وعلیکم سلام لالا، مال ویزا وکړه سعودي ته درځم. نور خیر دی کنه؟ سعید سعید ویزا را لږ زر تر زر وکړه، سعودي ته مې درولا. او خیر دی الکا، ویزا بدل وکم؟ ویزا خو ګران نه ده، دلته را مزدوریان ډېر ګران دي او کارونه هم ډېر زیات ګران دي. دلته ته مه راځه، دلته کار نشي کولی. کور دغه په کلي کې کار کوه، ګرانه دوکان مکان مدلی وباسم. ګوره لالا، زه په سرو ټازو کې هم درځم، زه د کلي ملي کارونه نه کوم. ویزا را لوګه، پاسپورټ ماسپورټ تیاروه، قصې بانې مانې دې زه نه منم. الکه تاسو خو ما یو پیروي دې شی وکړه کنه، چې بلې میاشت کې دلې ویزا را وباسمه. پاسپورټ هر څه تیار کړه او ټیکټ میکټ هر څه دلې کوم. یمن په بارډر به زما سره بیا مزدوري کې کوځایي، پاته به دې بیا ولېږي. صحیح ده، دا خبرې به بیا نه وي. السلام عليكم. وعليكم السلام، كينك؟ خير؟ خير. مسافر بخير وشو؟ جاسك وصلنا سلامة ما؟ الحمد لله، مو قبالي كابتر كلالو، ستكليب نو، خذ ما غرور شي شو؟ إلا قد أغي خيواب تاكيكي شي، أتلي باتي تاك، أباتكي كارك. يا رمشا، دا كم زيدي، نامون تبقي ناس. مونغ سوچا بنغا عليانيو، أب مونغ بساوديكيو باملتشكي، أمو باملتشكي كارم كو. خو زمونږ کارونه هم نشته، دقه شان به روزګار نه سي بری دیو کې. او تل می ما پوم سم کړو، واځي با پوم کې سامان ښه. زه سعید مشرا نه کوم ازيدي، خو بونو وو د کو خو په دراش کې زه ورل ما. پاکستانیا وای ګیر خو بون دی وکړو، او اقامت هم میلاو شو. مخه ما ولې اشاره را دي توزو چې تا کار میلاو شي. کوم اشاره مشرا؟ بس اشاره راځي خلک کوزي کپیلیاش چه قسمت خیلی چوید کی؟ چه قسمت خوش هست پریدی؟ حالا ما قسمت ما الحمدلله خیلی ثلاثين كرة دي؟ نهي ستين. نعم نعم ستين. ثلاثين ستين. ثلاثين ستين. ثلاثين بنغالية ثلاثين. دا سوي مش رزق دينا بويا كم دا سوي خرام دا دويا وزغش بيتر يال داركما وتولجي نا دير شخصا اه ما يقدر بلا كل خبرك اي تدراني يومي. نعم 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 كان ساركوي الحمد لله طول سمشو اغا پغایم سمشو و دام سمشو خوب از زوره کپیل چه خبره گو چی؟ بایی جوالو خواه بنگالیا ده پاکستانی بلاک و ولی سعودی عربی لکنون که خودی افران اختیزه خودی غار کرم تو خسیر وقت چه خبری کما اچه واحد راولی نیست بگی اچه واحد راولی آدیو درونی خز رازه نعم جو نيرا قاعد يسمي كده مو شبي سل سبكان نيجي بري خام شبي سل مالا دير بعدنا رواه لا تجي تقول تختي لما ما تسوي قاعد يسوي نزوم ريال بعد ما على
حركه وكار دي وكولي ده كول غور. انت بنجابيه؟ انت بنجابيه كولي ده كول غوري. لا لا من كان كان كولي ده سكون خرجت كان اخرو انا اخري مويا ده كولي ده دي خيكو سوريا بنك قال بس تشي ده يعني كولي بنجابيه بس بعدين تو هو وي بوتاني خيدي لا لا واشي في كفيلة خي خيرد شفيلة خي خيرد ما تدري خبرك أولا ما يكو دايو شو أو دماغ سجتي صدر ريال ساشو دي نما إذا ما غرو بيرا كي كورت زما نوالو لا بيم سوي سما أو أدم بيم بين أكاونت نمبر دي نتوه سيبنا سوبايل دو سوبايل تشيس تينجيس بس هاي دي أكاونت دارسن كم خا زيم كوريتي كارلونجي. كل ميرا يا بشتي. سنغر كونو كبريتا يورين جو كرامي مالي ويزا وكبريتا كار لزا. ماي داو باكستان كان اسان كاروني. بوختو كبريتي كار لزا. يو بيرتري مرا بنغالي سا. ديلتي ديتا بديرا كينا مولي. كارو مولو كو دومرا بلاكو نرا مني جات كورو سن نغان دومرا دومرا. او باي بيانا ميرا كارو كابي. نو بس بل كارلا دا داخل سعودي نو جيولي. هلا تبا كارو مو كومو باي بنا كاي ناي كوم مالان زا كورتا. سكي؟ دو كورتا دا. تقول لي يا ده كورتا ده ده تبعك تاخذ ما بولا شبال زريال غير كلا ده ما ده زي كير ما ده كورتا ما له بيتاخذ يا غبيان